زما امیدوار راج ولی خان ټوله دنیا پیژني یوه چغه لړزېدلی ټول جهان دی او دا د خیبر زلمي اسلام زمونږ د شان دی خو ملګرو عجیبه غونډه کې ملک دی او عجیبه ژوند پکې تېرېږي هغه یو شعر دی که نه وي د چا خوښېږي نه چې کومه جوړه واغوندمه د چا خوښېږي نه چې کومه جوړه واغوندمه څوک په کفن پورې اریان دي په تختو پراته دي او یو بل شعر د ورپسې څوک کوي خوب لا په چمن کې انتخاب د ګلو څوک به برسري لیوني دي په ازغو پراته دي او د چا قسمت کې پکې نشته دی د تیلو ډیوه نو وایه زلمیه په تیارو کې به تر څو پراته وي خوږو ملګرو ګرانو دوستانو ځوانانو هلکانو دا هم درخواست راوړی دی دا نننۍ ورځ زمونږ امیدوار راج ولی خان صاحب او زمونږ د قومي اسمبلی امیدوار بخت جهان خان نن به موږ خپل کاغذونه داخلو ملګرو او دا به موږ په انتخاباتو کې حصه اخلو او چې موږ کله په انتخاباتو کې حصه واخلو او تاسو موږ واخلئ دا به زموږ د 15 کالو دپاره دغه سړي به زموږ د 15 کالو دپاره پارلمان ته ځي دا زموږ درخواست دی زه هلک ومه د 15 کالو ومه او دا د بجلی ستن ته به داسې ختمه لکه دا به ماته ورسه ښکارېدله خوږو ملګرو ویښته مې سپین شو 15 کاله موږ محکوم ته اپیل وکړو موږ ورته درخواست وکړو چې ملګرو په موږ هم یو پیره اعتماد وکړئ موږ هم یو پیره وازمایئ خو لا کوم زما په خیال باندې دا د مندل خلکو د خدوخیل خلکو لا موږ له هغه مقرره نه کړه دا زما درخواست دی دا زما اپیل دی او موږ یو جرګه راغوښتې تاسو موږ جرګه کوو موږ مصلحت کوو او په دې ځای کې دا وعده کوو د شین اسمان د لاندې د رب ذوالجلال سره وعده کوو په دې زړه باندې لاس ږدو چې راتلونکي انتخاباتو کې په دې راتلونکي انتخاباتو کې چې زما رب ذوالجلال څومره وس را کړی دی ما له څومره طاقت را کړی دی که زما په کور کې زما بچی دی که زما ورواره دی که زما ښځه ده که زما انګور ده که زما لور ده مه ګرځه په بل اوټ پسې مه ګوره مشکل اوټ خپل اسان اوټ وګوره چې ستا په جیب کې پروت دی ستا په کور کې پروت دی ستا د خور په شکل کې ستا د مور په شکل کې ستا د روندار په شکل کې ستا د خورۍ په شکل کې او دغه شانتې ستا د ماما په شکل کې تا سره ستا اوټ ستا په جیب کې پروت دی او زما په خدای قسم دی زما په رب قسم دی که چېرې موږ او تاسو دا د جماعت اسلامي کارکنانو موږ دا همت وکړو واده موږ وکړه دا الله سره زما ستا مخې له هېڅوک نشي راتلی زموږ سره کردار دی زمونږ جامې سپینې دي زما د مشر نه زما د کشر دغه په کردار باندې څوک ګوته نشي اوچتولی او دغه شانتې زما امیدوار راج ولی خان ټوله دنیا پیژني تحصیل مندنې پیژني ټول بنیر پیژني ملګرو د خپلې پیسې راغستې دي خپلې پیسې راغستې دي او په دې غریبانانو باندې دا که په کرونا کې وه دا که سیلاب راشي دا که باران راشي د چا کور ته پرېوځي دا راج ولی خان دی دا د جماعت اسلامي کارکنان دي هغه سړي ته نیغ ولاړي دا تاسو په موږ باندې دا تاسو زموږ په مقابله کې دا په غلو باندې دا چې د خولې نه د شرابو بوی ځي او دا زما ستا په پیسو باندې څوک ځان له په ابتباد کې بنګلا لي څوک ځان له په مرګ کې بنګلا اخلي تاسو دا خپل رور دا چې زما ستا په شانته دی
دا نه زمانه دنګ دی دا نه زمانه ځان دنګ حساب کړی دی دا د پولیو د خټ سړی دی که چېرې دیم کامیاب کو دا زه د جماعت اسلامي د تحصیل مندان د امیر په حیثیت باندې زه واده کوم تاسو سره کار به زموږ کارکنان کوي کار به زموږ ټیم کوي د دې نه مخکې موږ کړي دي خو دا زما اپیل دی دا زما درخواست دی چې په دې را روانو انتخاباتو کې دا کوم خلک چې د 15 کالو دا په مندڼ باندې دا په خودخیل باندې مسلط دي 15 کاله وشو هغه ورځ یې خبره کوله ویل چې په دې علاقه کې بل چا څه کړي دي نو مې ته به ولې نه کوې دې علاقې بل چا له څه ورکړي دي تاسو موږ له د تحصیل ناظمي راکړل ده تاسو موږ له د یونین کونسل ناظمي راکړل ده تاسو موږ له MP راکړل دی دې قوم په تاسو باندې د ښکتې نه واله تر بره پورې په تاسو اعتماد کړی دی نو په ما د څه ملازه ده دا کار به کوې نه ته د 15 کالو زما مشر لہذا زه درخواست کوم دا زموږ شروعات دي بیا به دا شانته شاید چې مقرره نه شي ځکه مې تاسو ته درخواست دی د جماعت اسلامي کارکنانو که تاسو یو ور 15 پیرې وډبو زما په رب قسم دی کامیابی ستاسو ده رب ذوالجلال تاسو سره دی ستاسو لمنې پاکې دي تاسو ته میندې دواګانې کوي تاسو ته خویندې دواګانې کوي مړه تاسو همت وکړئ تاسو حوصله وکړئ او که چېرې تاسو حوصله وکړه الله تعالی به زموږ په دې کار کې برکت واچي یو وارې په اخره کې یو وارې بیا مې درخواست دی زما اپیل دی درمندانه اپیل مې دی چې زموږ په کور کې وټونه دي زموږ په خپل کور کې وټونه دي مه ګرځه په بانډو کې مه ګرځه د چا په کوڅو کې دا خپل وټ په دکه ورځ باندې رابار کړئ په دې سپین روډ زما وټ ضایع کېږي په کور کې خلک فیصله وکړي وټ راجولي خان له ورکوم خو چې دې روډ ته شي خلک یې ټیل ناټیل کړي ملګرو زما ستا وټ چې نور دا خلک ټیل ناټیل نه کړي د خلکو په سترګو کې سترګې ومنډئ دا خلک ستاسو مخې له نشي راتلی خو افسوس دا دی خو افسوس دا دی زما داسې مشران شته دی ووټ په ورتاو کې کور ته به لاړ شي څه به ملي ماسخوتن به ما ته ټلیفون کوي چا وګټله مې ته کوم ځای وې وې زه خو ملاس ومه مې د ملاسو او د اوږدو هغه کټي راوړي راځئ ملګرو چې نور کټي نه راوړي ډېره مهرباني او ډېره شکریه